څو شعرونه زه اکثر د ستمګر په ستمګره کیسه ژاړم. زه اکثر د ستمګر په ستمګره کیسه ژاړم، وخت په زړه دومره نری کړم چې په هره کیسه ژاړم. مننه. زه اکثر د ستمګر په ستمګره کیسه ژاړم، وخت په زړه دومره نری کړم چې په هره کیسه ژاړم. او ستا د خولې خبرې ټولې بختورې دي جانانه، ستا د خولې خبرې ټولې بختورې دي جانانه، زه غریب یم ځکه ستا په بختوره کیسه ژاړم. ډېره مننه، ډېره مننه چې څو نوي شعرونه دي چې دغه لږ دي دندې ډېر دی نور به بیا شي لیونیه، دغه لږ دي دندې ډېر دی نور به بیا شي لیونیه، تور ماښام دی زه چې دروم څوک به راشي لیونیه. مننه. دغه لږ دي دندې ډېر دی نور به بیا شي لیونیه، تور ماښام دی زه چې دروم څوک به راشي لیونیه، او له مودو په زړه ارمان به مې پوره شي لیونیه، بېګنۍ لیدلې خوب که مې رښتیا شي لیونیه. ډېره مننه، مننه، مننه. د بابا د در ملنګه راته داسې دعا وکړه، د بابا د در ملنګه راته داسې دعا وکړه، له مودو مرور یار چې را په خوله شي لیونیه. مننه، مننه. د بابا د در ملنګه راته داسې دعا وکړه، له مودو مرور یار چې را په خوله شي لیونیه. او شعر ده چې څوک په غرونو باندې سر شي، څوک په دشت کې د ژوند ورک شي، څوک په غرونو باندې سر شي، څوک په دشت کې د ژوند ورک شي، لیوني خو نه د دین نه د دنیا شي لیونیه. مننه، مننه. مننه. څوک په غرونو باندې سر شي، څوک په دشت کې د ژوند ورک شي، لیوني خو نه د دین نه د دنیا شي لیونیه. او ستا مینو وي بلا ګیلې په زړونو کې راوړې، ستا مینو وي بلا ګیلې په زړونو کې راوړې، خو چې تا ته مخامخ شي وارخطا شي لیونیه. مننه. غزل به د سره شریک تصیر صاحب یو چې په خپله ژاړم خو ده ته تسلي ورکوم، په خپله ژاړم خو ده ته تسلي ورکوم، زړه ته لګیا یم خپل زړه ته تسلي ورکوم. په خپله ژاړم خو ده ته تسلي ورکوم، زړه ته لګیا یم خپل زړه ته تسلي ورکوم. او شعر ده چې زما د زړه د تحمل اندازه ولګوه، زما د زړه د تحمل اندازه ولګوه، کوم چا چې وویشتم هغه ته تسلي ورکوم. مننه. مننه. زما د زړه د تحمل اندازه ولګوه، کوم چا چې وویشتم هغه ته تسلي ورکوم. ما د خپل کور خلک جنګونو ته پرېښي نه دي، ما د خپل کور خلک جنګونو ته پرېښي نه دي، پلار هم راضي کړم او تره ته تسلي ورکوم. ډېره مننه، ډېره مننه، ډېره مننه. ما د خپل کور خلک جنګونو ته پرېښي نه دي، پلار هم راضي کړم او تره ته تسلي ورکوم. او شعر ده چې وایم چې کله خو به راشي چې ژوندی وي جانان، وایم چې کله خو به راشي چې ژوندی وي جانان، په دې اسره خپل ژوندانه ته تسلي ورکوم. مننه. وایم، مننه. وایم چې کله خو به راشي چې ژوندی وي جانان، په دې اسره خپل ژوندانه ته تسلي ورکوم. او شعر د مکتب العمر صاحب دی ته چې د خپل احساس په سرو لمبو کې سوځېدلی انګار، د خپل احساس په سرو لمبو کې سوځېدلی انګار، د زړه وران شوي تناره ته تسلي ورکوم. ډېره زیاته مننه کوو. عمر صاحب یو څو شعرونه خوښ دي زموږ له غواړم چې هغه شعرونه تاسو په مخکې وایم چې څه عجیبه شانتې خوبونه مې په خوب کې لیدل، څه عجیبه شانتې خوبونه مې په خوب کې لیدل، چې د خوبونو تعبیرونه مې په خوب کې لیدل، څه عجیبه شانتې خوبونه مې په خوب کې لیدل، چې د خوبونو تعبیرونه مې په خوب کې لیدل. او څه پکې مړه وو، څه ژوندي وو، څه زخمیان وو پکې،
څه پکې مړه وو څه ژوندي وو څه زخمیان وو پکې د تورې جنګ و ډېر آسونه مې په خوب کې لیدل مننه او څه پکې مړه وو څه ژوندي وو څه زخمیان وو پکې د تورې جنګ و ډېر آسونه مې په خوب کې لیدل او یو به له یوه نه تښتېده بل به له بل تښتېده مثال خان صاحب یو به له یوه نه تښتېده بل به له بل تښتېده د انسانانو ارواحونه مې په خوب کې لیدل مننه تصویر صاحب مننه څه پکې مړه وو یو به له یو نه تښتېده بل به له بل تښتېده د انسانانو ارواحونه مې په خوب کې لیدل او د خولې نه چغې به یې بره تر اسمانه وتې د خولې نه چغې به یې بره تر اسمانه وتې د ګنهګارو مزرونه مې په خوب کې لیدل مننه او شعر ده چې تورې وریځې وې تور غرونه او توره شپه وه تورې وریځې وې تور غرونه او توره شپه وه وحشي باران و تندرونه مې په خوب کې لیدل مننه مکتي شعر دې ته تصویر صاحب چې د لوږې نه مري څوک منمه خو زه ویرېدم د لوږې نه مري څوک منمه خو زه ویرېدم چې بې انګاره تنورونه مې په خوب کې لیدل ډېره زیاته مننه توجه نه